د چارسدي د تنګي تحصیل ولسوای چې تنګي هسپتال کې د نوې ایمس راتلو وروسته د هسپتال علاج سہولتونه او نور د ډاکټرانو رویو کې مثبت بدلون لیدل کېږي چې ګټه مریضانو ته رسي. بل خو د هسپتال چارواکي وایي چې په محدود وسایلو کې د هسپتال صفایاني ریکارډ درست ساتل او مفت داروګان ورکول یو مشکل کار دی، خو بیا هم دوی خپل خسي جاري ساتلې دي. د تنګي هسپتال تراغلي د ناروغ تنانو د کورنۍ غړي وایي چې دوی یو میاشت وروسته راغلل چې تنګي تحصیل هسپتال ورته نوې ښکاره شو، ځکه چې صفایاني ښکاري او بل دا چې ډاکټرانو ورته هم توجه زیاته کړې ده چې هغې سره د دوی زړونو ته سکون رسېدلی دی. اتیشکا مرغوب ډېر راغلي نو په دغه کې انتظامیه کې ډېر چینجز راغلي دي. خلک ډیوټي په ټیم باندې کې په ټیم راځي او په ټیم باندې خپل ډیوټي بل لبار نه سامانونه ضروري باقاعده په خپل باندې ګرځي دغه چې تاسو دا بار نه وروړي چې کدل کنه ملوي بار نه بچاروړي اپ جی واپس کوي او بل نور څه صفه متعلق خوشاله تاسو یا بځای خود هسپتال څنګه درالم او د څنګه ما خپل ته هسپتال چې موږ دا ډېر زیات شوی پوره مرګو راته چې دا یو ام اس راغلی دا کار دی نو موږ په دې باندې خوشاله او چې څه ضرورت یې الحمدلله موږ دې ته تابعداري وکړه. دا په داسې حال کې د چې 2 هفتې وړاندې د تنګي تحصیل په سرکاري هسپتال کې ډاکټر امین خټک د نوې ام اس په توګه چارج اخیستی دی، خو ښاغلي امین خټک وایي چې وسایل محدود دي او ستونزې زیاتې دي، خو بیا هم دوی هڅه کوي چې عوامو ته سہولتونه ورکړي. تحصیل لیول کا جو بہترین ہسپتال ہے جو بڑے اچھی نیت سے بنایا گیا تھا 102 کنال پہ، تو ایسے اسپتال کو مینٹین کرنا اتنے لمیٹڈ ریسورسز میں ہم نے بڑی محنت کی. میری جو ٹیم ہے میڈم انجم ہے، ڈاکٹر کاشف صاحب ہے، انہیں بڑی دن رات محنت کرتے رہے، اتوار کے دن بھی آتے رہے. اسپتال کی صفائی، اسپتال کی ریسٹرکچرنگ، اس کی پوری پروفائلنگ، جس طرح مطلب اسٹور میں کچھ سامان ایسے تھے جو ہم بجائے اس کے کہ ہم نئے لیں اس کو ہم نے ریپیئر کیا. بہت سارا سامان جو سالوں سے پڑا ہوا تھا ان یوزڈ اس کو ہم نے یوز میں لایا. ایچ آر کو ڈیولپ کیا. ریوینیو سسٹم کو ہم نے اس ٹریک پہ لگایا جو پہلے مطلب جو پیسوں والا سسٹم ہوتا ہے مریض سے جو ہم ریسیو لے رہے ہیں وہ گورنمنٹ کے بینک میں جمع ہوتا ہے، اس کو ہم نے ایک ٹریک پہ لگایا. ڈیلی بیسس پہ وہ ریوینیو کلیکٹ ہوگا، ڈیلی بیسس پہ ہر ایک کاؤنٹر سے، اور ڈیلی بیسس پہ وہ سرکاری اکاؤنٹ میں جمع ہوگا. اس سے گورنمنٹ کی ریوینیو بڑھے گی اور اسی ریوینیو سے ہم پھر مریض کے لیے دوائی اور اسپتال کی اسٹرکچر چلائیں گے. خدا به کتل کېږي چې ام اس ډاکټر امین خټک په هسپتال کې ناروغانو او عامو ولس لپاره څومره ښه ده او کله پورې دغه سہولتونه ورکولی شي چې تنګي ولس ترې ګټې پورته کړي. خو شرط دا دی چې صوبایي محکمه صحت به هغه ته پل اختیارات ورکوي چې هغې کې د ډاکټر یا د نرس ترانسفر یا د هغې په ضد کاروي د ام اس په دایره اختیار کې راشي. علب خان شیرپو دلبر نیوز چارسده.